بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. گرانو زده کوونکو، الله جل جلاله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. گرانو زده کوونکو، راځو نن زموږ او ستاسو درس سورتې کوثر دی. کوم سورت دی؟ کوثر سورت دی. مخکې له دې نه چې زه دغه درس ته لاړ شم، پرونی درس یو ځلې زه وایم، راسره تکرار کړئ، بیا موږ او تاسو نوي درس راځو. انشاءالله تاسو دا پرونی درس یاد کړی دی چې د اخلاص سورت و. ښه مو یاد دی، خو بیا هم د دې لپاره چې ما سره تکرار کړئ تر څو مو غلطي پاتې نه شي او د حفظ لپاره مو خطا نه وي یاد کړی، نو ما سره یې تکرار کړئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العظيم. قران زكونكو زمن او تاسو پرونه سورت اخلاص چې مکی سورتو. نن راځو ګران زکونکو مضمون مو د قران کریم، په دې باندې به موږ تاسو اکتفا وکړو. تعریف به ډېر نه اوږدوو چې قرآن کریم د رب العالمین کلام دی. قرآن کریم څه دی؟ د رب العالمین کلام دی چې د بشر د هدایت لپاره نازل شوی دی. ګران زده کوونکو، موضوع مو کوم سورت ده؟ سورت دی الکوثر دی، سورت کوثر. ان اعطیناک الکوثر باندې چې موږ پیژنو دې ته کوم سورت وایي؟ سورت الکوثر ورته وایي، او دا مکی ده. مکی معنا ګران زده کوونکو چې دا په مکی مکرمه کې نازل شوی ده. ګران زده کوونکو، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په مکی مکرمه کې څو کاله و؟ دیارلس کاله. په مدینه منوره کې څو کاله و؟ لس کاله. لس او دیارلس څو کې ګران زده کوونکو؟ درویش. څو کلنو چې پیغمبر شو؟ څلوېښت. پیغمبر سلام ټول عمر سو دریش پیته کاله. آفرین ګران زده کوونکو. راځو ګران زده کوونکو سورت کوثر لیکلو ته او د صحیح او سالم ادا ته. نو ګران زده کوونکو راځو ما سره اوسئ. ان شده ده ګران زده کوونکو؟ نون ده. نون شد لري. چه لري؟ شد لري ګران زده کوونکو. کله چې نون او میم شد درلوده په هغه به څو اندازې غونډه کوو؟ په هغه باندې به د دوه حرکتو په اندازه غونډه کوو. ان اعطيناك الكوثر. اشهد ان اعطيناك الكوثر. كالكوثر ده كاف ده مخاطب قال رسول اكرم صلى الله عليه وسلم تا كالكوثر كالكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. قران زكون كدا نون سشرا مشدد ده. لدينا ورسة ببالا كلمة كتشرا غلدا حمزه د الف په شکل. دلته به مد کوو. مد منفصل څلور حرکته. څو حرکته؟ څلور حرکته. انا اعطيناك الكوثر. دغه عین به د ستوني د مین څخه ادا کوو ګران زده کوونکو. د کوم ځای څخه؟ د ستوني د مین څخه. څنګه به وایو؟ انا طي طا سره قوم ګران زده کوونکو ډک طا نور سیاده یا لیندا اواز په نرم ساتو دي. طا دي
دروندوالی لوجنه دی طاد شدت لوجنه دی طاد د کوالی لوجنه به دا یا نسخت او ګران زکون کوچه به یو اعطیناک الکوثر کو کچه دا وا وا ویلین دا نو ما سره ادا کی ګران زکون کو ان اعطیناک الکوثر الکوثر بانی کم لانده لام لام قمری ده اگران زکون کو نرازو دیتا چی دغا نون بانی غنه مده مده جایز منفصل عین وسط تنسخه طان روستا یا لین ده الیف الیف مده ده لام لام قمری ده اگران زکون کو روستا به منگا پیجنو واو واو لین ده را پا آخر حالت ده وقف کی دکا دکی راسته تکرار کنیم. اینا اعطینا کل کوثر اینا اعطینا کل کوثر اینا اعطینا کل کوثر آفرین گران زکون کو پسی آیات تزو فصلی لربک وانحر قرآن زكاونكو أحكامو تيقوري صاد دا كويو حرف مسالي دا مراتب لري مرتبه تبعي بيارازو خبال زينو كي خدوم رايات كي چه صاد دا كويو وصلي لربك راچه ويو دا كويو وان دلتا بشه کهو اظهار کهو نگران زکون کهو مسئله تکرار کهی فصلی لربک وانحر گران زکون کهو یا خبره پا که یاد ساته چی دا غادی لام زیر و دی بل لام زیر اختلاس نشی اختلاس وی چاب کوالی تا چی یو حرکت دی بل حرکت نا کام ادا کی اسی بین ادا که وی این نشانی اکا این نشانی اکا این نشانی اکا شانی اکا این نبان شکو گران زکون کو نون کم حالت دا شد دا تبان دلتا با دو حرکتا غنکو علیف مده دا او حمزه دیا پشکل شانی اکا هو الابتر قرآن زکون کو دا لام لام قمری دا کم لام ده دا لام و دا لام یو شدی لام قمری یعنی دا لام با واضح ادا کو وروستی حرف که بدان لام نمو دا غمو چه لام شمسی که ببیاره شی اب قلقالا تر را پا اخیره که دا کوایو گران زکون کو نماسه تکرار کنیم این نشانی اکا هو الابتر این نشانی اکا شانی اکا شانی اکا هو الابتر دا شانی نون زیلری شانی اکا هو الابتر گران زکون کو کتاب که آزل زد تاسو تخیم ها ورده متواجه او سیم در کم سور چه منگه لیکلائی مکمل مشابهت لری داغه لیکن سرا
چې مونږ تاسو په تختې د پاسه ګورو. نو ګران زده کوونکو، سورت اخلاص مو ویلې، د هغه څخه وروسته دویم سورت چې مونږ تاسو به دا حفظوو، چې به کوو حفظوو، ځکه که چېرته زمونږ ستاسو په داسینه کې یو څو کلمې د قرآن نه وي، نو بیا به دا مونږ تاسو ته ډېره مشکله شي. ځکه رب العالمین پیغمبر نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي، د چا په قلب یا چا په زړه کې چې قرآن نه وي، هغه ویرانې هوندې ده، هغه ځای هوندې ده چې خراب اوسي. نو دا سورت وایم ګران زده کوونکو، ما سره یې تکرار کوي، او د تکرار په آخره کې به بیا دا زه بیا هم وایم تاسو ته، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. ګران زده کوونکو، زه وایم ماته متوجه اوسئ، او په آخر کې به بیا زموږ استاذو نننی درس خلاصو. ګران زده کوونکو متوجه اوسئ، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. صدق الله العظیم. ګران زده کوونکو، مخکې مو په سورت اخلاص کې هم دا نصیحت و، بیا هم دا نصیحت درته کوم چې ګران زده کوونکو، کور ته لاړئ، ځان سره به دا سورت تکرار کوئ، کور ته چې لاړئ دا به د یو د قاریانو نه چې تاسو ځان ته انتخاب کړی او ستاسو خپل آواز هغه سره پرتله کړی چې کوم آواز ستاسو ته نږدې کیږي، نو هغه لهجې څخه به یې واخلئ، هغه لهجه به د قاري یاده کوي، هغه سره به یې تکرار کوي، او کوشش وکړئ چې هغه لهجه یاد کړئ. ګران زده کوونکو، ځکه که مونږ او تاسو قرآن په عربي لهجه یاد نه کړو، نو بیا دا ده چې زمونږ او ستاسو یو مستحب عمل نه ده کړی، او بله دا که په خپل آواز حاکم اوسو او خوش آوازه اوسو، نو خپل آواز ښایسته کړو، او که چېرته داسې اوسي چې موسیقي ډېره زیاته اورو، د موسیقۍ په طرز وایو، نو دا صحیح نه ده، ځکه چې د موسیقۍ طرز څخه د قرآن ویل په هغه طرز باندې په هغه انداز باندې معنی شوي ده. ګران زده کوونکو، دا و زموږ او ستاسو نننی درس، په خدای مو سپارم، ومن الله توفیق.